جی بالکل ګران کتونکو، دا وخت موږ سره د قومي اسمبلی ممبر ملک انورتاج دا وخت موجود دی. ملک انورتاج د ان 23 نه آفتاب احمد خان شیرپاو ته په تیر الیکشن کې ماته ورکړو. عموما د دې حلقې والی سره دا ویل کیږي چې په تیر تقریبا 1500 یا 600 کالونه دا علاقه ډیره محرومه پاتې شوې ده. تیر خلکو چې دې ځنه کله الیکشن کې ګټه ترلاسه کړې وه، نو دې خلکو د بیا چې کوم د دوی د ژوند سره تړلې کوم بنیادي مسلې وي هغه نوې واری شوې، او دغه وجه وه چې په دې حلقه باندې خلکو په تیر الیکشن کې بدلون راوستو او ملک انورتاج د حلقې نه د قومي اسمبلی ممبر منتخب کړی شو. هغوی سره دې والی سره دوه څلور خبرې کوو چې د دې علاقې بنیادي مسلې د دې نه وړاندې چې دوی کوم د انتخابي کمپین کې کله دوی به خلکو سره هغه ډسکس کولی د هغې د حل کول دپاره په تیر درې څلور میاشتې کې دوی څومره تګ و دود کړی، څومره هلې ځلې کړي دي، او په هغې کې څومره پرمختګ شوی دی. دې نه علاوه د خلکو یا د دې حلقې چې کوم اوسیدونکو دي د هغوی چې کوم توقعات دي دې نه د هغې په هغې باندې د پوره ختلو دپاره دوی څه پلاننګ کړی، څه منصوبه بندي کړې، وایا دوی به د تیر وختونو په شانتا د دې خلکو په هغه توقعاتو باندې پوره وخیږي او که نه. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. مالک صاحب، دارت وای چې په دې حلقه کې په تیر څلور میاشتې کې 100 قتل د خلکو څومره مسلې دي، هغه څومره محرومه پاتې شوي دي، او د دې خلکو دغه بدلون چې کوم دغه باندې راوستی دی څه ګڼې چې دغه مسله واري کې اوسه پورې څومره تګ دود شوی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تا خبره وکړه چې د خلکو څه مسایل دي، خو چې کله ته په دې کرسۍ کښېنې نو تاته به مکمل پته ولګي چې دا خلک څومره په مسلو کې ګیر دی. که شب قدر تو ګورو او که تنګي تو ګورو، په دواړو حلقو کې اوس مې دا خبره کوله چې په ټول پاکستان کې د بجلی په حواله سره که ټولو زیات تکلیف دی نو په دې دوو تحصیلو باندې دی. دغه سره د ګیس مسله ده، په ګیس مسله کې که موږ ګورو نو زموږ په شب قدر او په تنګي کې 20% ایریا ته ګیس شته دی او 80% ایریا ته ګیس هم لا نه دی راغلی. کم ایریا ته چې ګیس راغلی هلته د پریشر مسله ده، هغه خلکو ته ګیس پوره رارسی نه، نو د خلکو ته تکلیف دی. دغې سره بیروزګاری تکلیف دی، نور هم علاقه ډیره زیاته بیکورډ ده او تکلیفات دي خلکو ته. موږ پکې وخت تیرو، موږ ته خو پته لګي چې زموږ خلکو څومره تکلیفاتو کې وخت تیروي. بقایا څلور میاشتې زما تقریبا وشولې، په څلور میاشتو کې ما د لومبۍ ورځې نه لکه خپل کوشش بھرپور کړی دی چې د دې خلکو څه مسایل چې د هغې د حل کولو زه کوشش وکړم. په پرایارټي کې ما بجلی او ګیس اخیستې، ځکه چې دا ډیر بنیادی ضرورت دی. په ګیس حوالې سره تاسو بینی چې په شب قدر کې کارونه شروع دي، په تنګي کې بعض ځینو کې کارونه شروع دي، او الحمدلله یو بل ګرانټ دی هغه موږ اپروو کړی هم دی. څه لږ معمولی څه ټیکنیکل یو خبره پکې پاتې ده چې هغه کلیئر شي، نو انشاءالله هغه هم څه تقریبا د درې یونین کونسل شب قدر کې او درې یونین کونسل په تنګي تحصیل کې هغه به هغې سره کور شي. د بجلی حوالې سره هم زموږ پروګرام دی دا دی چې په دې وخت کې زما په څلورو فیډرو باندې سروې هم سټارټ ته، په هغې کې زه منډې ترړې موم او زه وایم چې دلته په شب قدر کې چې کومې فیډرې درې سب ډیویژنې دي چې یو فیډر پکې وکم. په دنګي کې بډکی کې دی وخت ډیر بد حالات دی د بجلی، هلته هم د فیډر سروې هم کړی او هغې کې کوشش کوو چې هغه په پرایورټي بیس باندې عام وکړو. دې نه علاوه بل یو ګرډ سټیشن دی چې د هغې باندې باقاعده موږ سایټ هم سلیکټ کړو، دلته د مټې سره نږدې د په شب قدر کې، او په هغې باندې پرون هم زه سار چیف دفتر ته تللی وم او د واپډې چې کوم اهلکار دي مازیګره پورې هغوی سره زما په میټینګونه وشول. نو کوشش موږ کوو چې هغې دپاره موږ ځمکه لینډ اکوزیشن وکړو، نو په هغې باندې موږ یو کار سټارټ کړی چې هغه موږ دغه سایټ دې دپاره خوښ کړی که تنګي دا نږدې طرفونه هم پکې مسله راځي چې هغوی ته هم چې موږ بجلی ورکوی شو. شب قدر کې هم چې کوم تکلیف ته د بجلی مخکې ډیر زیات او اوس هم کافي دی، نو هغې کې موږ لګیو چې کوشش هم شروع کړی دی. د بجلی خاص کر د بقایجات حوالې سره یو مسله روانه ده، او خلکو ریګولرایز کیږي، هغوی غواړي چې په د بجلی چې کوم ادایګینې دي هغه وکړي، د بجلی دغه لوډ شیډنګ کوم کمی راشي، خو دغه بقایجات حوالې سره خلک کنفیوز دي. څه ګڼئ چې دې حوالې سره ستاسو واپډې اهلکارو سا حکامو سا په کم ریلیف باندې خبرې شوې دي، او پبلک ته به څه میسج ورکوئ چې دغه ریلیف نه څنګه فایده والی؟
بالکل دا په شپ قدر او په تنګي کې څنګه چې تا ته معول ویلې چې د بجلی ډیره غټه مسله ده او دا مسله ورو ورو زیاته شوې ده کم شوې نه ده لکه بقایجات په خلکو دومره زیات شوې دي چې هر یو سړی ګوري په لکونو ته رسیدلې دي دلته بجلی نه ده ورکړه شوې خلکو بیل نه دی ورکړی او د وابډي والم پسې همداسې په تشه باندې بقایجات ورشتلي د جرمانو په شکل کې یو شي شکل کې په بل شکل کې اسیز دومره حد ته رسیدلی چې اوس خلک هغه سیز دوباره ریګولرایز کول چل ولا نه ورځي چې دا به څنګه ریګولرایز کوو محنت غواړي خواري غواړي موږ پکې دی وخت کې موجوده یو فیصله هم کړې په هغه ورځ باندې په تیر شوې هفته کې ایسي پېښور چې کوم دی موږ شپ قدر ته روغښتو او دلته میټینګ وکړو هغې کې د مردان اکسین ناست یو هغې کې موږ سره د چار صدې وابډي اهلي کار ناست یو هغې کې موږ سره د شپ قدر اکسین ناست یو چونکې ما سره تنګي تحصیل دی نو په تنګي تحصیل کې دا یو مسله ده چې هغه تنګي تحصیل په درې دغه کې تقسیم دی څه خل درګۍ سره راځي څه مردان سره راځي چار صدې سره راځي او څه شپ قدر سره راځي نو دغه ټول وابډي اهلي کار پکې موږ دغه کړو د تنګي ایم پی ایس ایف پکې ناست یو د شپ قدر پکې ناست یو ناظمین پکې ناست یو موږ دا فیصله هغوی سره دې وخت وکړه چې اوس دا سیستم روانول دي د خلکو د وابډي په منځ کې چې کوم دا ګیپ راغلی دا ګیپ ختمول دي نو هغې دپاره موږ دا فیصله وکړه چې په موجوده ټیم کې چې کوم په چا باندې بقایجات دي 5% دی په هغې کې ورکړي چې پرس کله کوب سي 15,000 روپۍ نو چې دا پیمنټ وشي نو نورې بقایا پیسې به ډفر خانې ته ځي متنازع یا سیټ اسایډ چې ورته وي متنازع به وي خو لکه په کرنټ بل کې به نه راځي په هغه ډفر بل باندې به موږ دو چې هغې باندې به موږ لوکل کمیټي جوړو چې هغې کې به د علاقې مشران ناظمین او د وابډي اهلي کار یو کمباین کمیټي به جوړو او هغې دپاره به بیا یو فیصله کیس ټو کیس کوو بعضې کیس داسې چې یو سړی بسې بر ناقشل لکه راغلي هغه به د 50,000 بجلی نه یې دغه کړي خرچ کړي یا پسې 50,000 روپۍ راغلي خو دغه وس نه کیږي چې دا 50,000 روپۍ خلاصې کړي نو کیس ټو کیس به فیصله کوو چاته په قسطونو چاته په یو طریقه د هغې نه علاوه دا خو دلته موجوده وه ډېر سره موږ دا خبره کړې فیډرل منسټر پورې زه بار بار ورسره میټینګونه کوم او دا ورته وایم چې په ټول پاکستان کې شب قدر او تنګي کې بجلی ډېر بد حالات دی بقایجات هم ډېر دي کونډیم دي سیستم ډېر ګډوډ دی په دې کې ما سره تاسو سپیشل هیلپ کوئ او سپیشل پیکج به مالا را کوئ نو هغه را سره کمیټمنټ کړی دی چې ته دغه سیستم روان کړه او موږ به تا دپاره د ټول پاکستان نه علاوه ځان له یو خپل خبره تاسو دپاره موږ انشاءالله کوو د میټر میټرایزیشن حوالے سره څه فیصله شوې چې خلک میټر لګی نو آیا هغه پیسې به ټولې یک مش جمع کړي که هغه انسټالمنټ باندې دي یا هغوی دپاره څه طریقې کار خوښ کړی شوی دی دا غي خو مختلف کیټیګریز دي بعضی خلک داسې دي چې هغوی د میټر خراب شوی دی یا سوزیدلې دی نو هغې دپاره یو شانتې پیس دی بعضی خلک داسې دي چې د هغوی نه میټر ورک شوی دی نو هغه به یو سمپل پتاڼه کې هغه روزنامچه کې او دغه وکړي ایف آی آر نه صرف روزنامچه کې نو هغه دپاره به خپل کنسیشن پیس دی بعضې داسې دي چې هغوی سره لکه بالکل سر میټر هم ورته نه لګېدلی او نوی فریش میټر ورته لګي نو هغوی چې کوم سرکاري لیګل پیس دی هغې کې موږ داسې کوو چې اوس بعضې عام طور خو لکه یا 6,000 دی داسې سمتنګ راځي هغه 6,000 به میټر به ورته لګوو 6,000 دی دوه درې ورځې پس ورکړي پرس که پوره 6,000 ورسره نه وي بعضې سپیشل کیس کې هغه ټولو دپاره نه هغه موږ ته انسټالمنټ باندې به هم ورسره انشاءالله هغوی سره دغه کنسیشن وي پبلک نه څه میسیج غواړي خاص کر د بجلی د حالت ټیکولو کې د پبلک نه به څه ریلیف یا څه تعاون غواړي د پبلک نه دا تعاون غواړو چې زه صرف دا یو خبره کوم چې د چا مو وس کیږي نو پېښور ته ځي د چې ډېر وسې کیږي اسلام آباد ته ځي دا څه دپاره ځي دې دپاره ځي چې هلته بجلی شته هلته ګیس شته دی هلته د دنیا سهولتونه شته دی اوس موږ په کلي کې د کلي ژوند د ښاریو د ژوند نه ډېر زبر ډېر ښه وي خو دلته موږ په ځان باندې دا سیس په خپله قیمت کړی د دې ځای نه ونیسا د کراچۍ پورې ټول خل بیلونه ورکوي چا هم د بیل د وجې د یو ځای نه کډه بل ځای ته نه ده وړي نو زما ورته دقه یو درخواست دی چې ما سره به دې سیس کې تعاون وکړي زه یم چې دا کم ګیپ پیدا شوی دا کم خلا پیدا شوی چې دا موږ ختم کړو وابډي او د دې خلکو په منځ کې واپس کور جوړ شي او دا سیستم روان شي چې بیا هم نه سیاسي ایم پی ای ته ضرورت وي نه میمنې ته ضرورت وي او ستاسو یو سیستم په خپله روان وي او خلکو ته بجلی چې پوره شي نو په سهولت هم راشي ذهني سکون هم راشي بیماری هم ورسره کمیږي تکلیفونه هم ورسره کمیږي ته ټوله ورځ دیړی وکړي په ګرمۍ کې او ګوډ چاري وکړي یا په پټي کې کار وکړي یا دیړۍ له لاړ شي یا دفتر ته لاړ شي او ماښام ستړی راشي او بیا خوب نشي کولی د ګرمۍ د لاسه دغې سره په ژمي کې ته راشي تا ته ګیس نه
تاته تکلیف وي نو مونږ دا ویو چې دې سیزونو کې مونږ سره د عوام لږ شانتي غاړه بر سره وړي او زه به له کوشش دا کوم چې کم ځای کې مسله راځي زه به ورته 24 غنټې اسرم او ان شاء الله کوشش پکو چې دا سیس ختم کړي. یو خبره کوم جی، د هر حکومت یو خپل پالیسی، تیر شوو حکومتونو به داسې کوو چې واب ډېل به سبسیډي ورکوله، په سود به پیسې رخیستې، د ایم ایف نه به رخیستلې، خو ادارې بس دوی به له څه ورکوله او هغه عرضي ریلیف خلکو له ورکو. ا سسټم اوس د دې ګورمنټ خپل پالیسی ده، د پی ټی آی ګورمنټ دا پالیسی ده چې ادارې ولې ناکام شولې، ادارې خپل کار ولې نه کوي، ادارې د خپل کار سټارټ کی، سبسیډي موږ شاته نه ورکو. نو زما عوامو ته دا درخواست ده چې که دې وخت کې د بجلی قلت زما په وخت کې راغلی نو دا زما د وس کار نه دی، دا د حکومت یو پالیسی ده او دا پالیسی به د دې عوام به وروسته په دې کې خیر وي چې کله دا سیستم واپس روان شي نو انشاءالله دا سیستم به هغې سره دا بجلی لوډ شیډنګ به هم کم شي. نو زما خلکو ته دقه یو درخواست دی چې اوس نوره مفت بجلی نه میلاویږي، چې نه میلاویږي نو دې کې موږ سره تاوان وکړي. ډیره مننه جی ګرانو کتونکو. څنګه چې ملک صاحب ویل، نو د یوازې د ملک صاحب د وس خبره نه ده، بلکې زموږ د ټولو دغه اخلاقي ذمہ داري هم جوړیږي چې دوی سره دغه سیستم کې دوی سره دغه سیستم روانول لپاره دوی سره برابر مرسته وکړو او دوی سره د دې علاقې د ترقۍ او پرمختګ کې لاس وکړو، نو د دې علاقې پرمختګ کې به زموږ هم هغه حصہ کردار ادا کړی شي.